د ځینو خوراکي توکو نومونه په جرمني ژبه کې: Das Brot. Das Brot. ډوډۍ، Der Käse. Der Käse. پنیر، Das Fleisch. Das Fleisch. غوښه، Die Milch. Die Milch. شیدې، Die Tomate. Die Tomate. رومی، Die Zwiebel. Die Zwiebel. پیاز، Die Gurke. Die Gurke. بادرنگ، Das Wasser. Das Wasser. اوبه. غواړئ چې جرمني ژبه په اسانه ډول زده کړئ نو موږ په یوټیوب، انسټاګرام او فیسبوک کې تعقیب کړئ او مه هېروئ چې ویډیو لایک، سیف او له دوستانو سره مو شریک کړئ. د خدای په امان.